کنزل کبی وسما ته چخارو خبر از دکړه او وسما ته وای غلی کې نه ته پس پویږي زغل خیمه وسما بچو خبر از دکړه د خار د جنګونه یری دم کړي درالم د کړي ساده ګلو جنګو خبر از دکړه سوی رنگ باندې میمت روزا زمان مست زندگی دا چاوا او دا خو ملنگ شو گیرو خراب کرو یعنی زمان گوندی زوانی دا چاوا آج مجھے پتا چل گیا کہ جب لڑکی کو پتا چل جائے کہ اس کا چاہنے والا اس کے بغیر جی نہیں سکتا تو پھر وہ جینے نہیں دیتی سرا پډمو د شیندلور په چرته دی تاسو پور پوکيږي او خلور په چرته دی تاسو پور پوکيږي او خلور په او کسا واورا کسا وی منگ با سرکار هم منی او منگ با اغیار هم منی او منگ اختانی و سیبا منگ با ستاپلار هم منی او خسایی ہزاروں دشمنوں کا میں اکیلا سامنا کر سکتا ہوں مگر سچا دوست کب خطاری پہ اترے یہ سمجھنا بہت ہی مشکل ہے کیونکہ شک دوستی کی نیو ہلا دیتا ہے اور ایسی دوستی کو نبھانا کسی موت سے کم نہیں